السلام علیکم ګرانو قدرمندو سلمان افریدي د خپل پیج نه ارجه سلمان افریدي زما پیج دی جناب په یوټیوب باندې او په دې پیج کې زه غواړم چې زه ستاسو لپاره د پښتو چې څومره نوي جوکس دي اکثر زه خپل د ریډیو په تھرو باندې ډیر زیات کوم خپل ریډیو پروګرامونو کې خو څه فرینډز دي سمرګري دي هغه وایي چې تاسو په خپل چینل باندې تاسو راشي د یوټیوب نه تاسو خپل چینل وي هغه کې تاسو د جوکس شریکي نو دا ډیره خوي نو بالکل جناب تاسو ټایم نه ضایع کوم خپل نه ضایع کوم او د خپل جوکس ابتدا کوم ډیلی زه کوشش کوم تاسو لپاره نیو 5 یا 10 یا وټ ایور چې څومره هم جوکس وي چې هغه زه تاسو سره شریک کړم نو تاسو لایک کولی شئ زما چینل او جناب بالکل لایک کولی شئ د نوي جوکس لپاره خو د لطیفې صرف او صرف تاسو لپاره دی خامي خوشحاليږي او نور ته بالکل تاسو په نخښه کولی شئ نو داسې چل شوی چې شروع به زه د خپلې ښکلې لطیفې نه واخلم یو کس و جناب هغه د کار نه ډېر زیات ستړی راغلو صحیح شوه نو هغه وایي چې یاره روټۍ خوړل پکار دي نو کور والا ته وایي چې یاره ښځې څه دې پخ کړي هغې ورته وایي چې ډېر ښکلې اخلې پخلې کور کې شته او دا در باندې خورمه نو هغه صحن کې کېناستو کټ کې چې کله اخلې پخلې وله راوړو خوراک مراک وله راوړو چې د خوړو نه دې سړي وایي چې واو دا خو ډېر زبردست دی ډېر مزېدار دی نو هغه ښځې ورته ووایي چې یاره زه ته ووایه چې دا به چا پخ کړی که نه ته ووایه چې دا به چا پخ کړی وي نو هغه سړي ورته ووایي یاره که خدای مې غلط نه کړي که نه دا به ستا مور پخ کړی وي نو هغه ښځې ورته ووایي چې تا ته څنګه پته ولګېده ته خو یې ټوله ورځ بار وې که نه او تا ته څنګه پته ولګېد چې دا زما مور پخ کړی دی نو هغه سړی ورته ووایي نور کله پکې تور ویښته و او نن پکې سپین ویښته دی ځکه راته پته ولګېده د دې نه علاوه جوک نمبر 2 طرف ته به لاړ شم او یو کس و هغه جناب کله چې دا بجلي لاړه شي نو بیا ګرمي ډېره زیاته وي که نه نو د ګرمۍ موسم او یو کس په کټ کې ناست نو بس سندرې ویلې بجلي تلې وه او سندرې ویلې کله یو سندره او کله بله سندره شروع سندرې ویلې نو په دې کې ښځې ول اواز ورکو وایي مړه دا ته څنګه سندرې وې وایي ولې څنګه سندرې وې هغه ورته وایي سندرې خو زما پلار ویلې خدای دې وبخي که نه چې مرغي به یې راغورځول پرندې به یې راغورځولې نو دا سړی یو بجلۍ غوسه کړی و او یو ماشو غوسه کړی و ماشو چې چلو بجلي نه وه که نه نو ده ورته وایي دی به ته په غوسه کې وي ولې وایي ستا پلار به چې سندرې ویلې وایي په خوله کې به یې کاړتوس اچول څه د دې نه علاوه بله چې کومه ده او یو ښځه او خاوند باره کې هغه بل هم د هغه هم د سره شریکول غواړم یو ښځه چې کوم دی هغه خپل خاوند ته پوښتنې کولې وایي ښځې ته به ما له څومره عزت راکړې نو دا ښځه ورته ووایي چې ته په کټ کې ناست یې وایي زه به صحیح شوه زه به په ځمکه کښېنم زه به په کارپېټ کښېنم یا په درۍ باندې کښېنم دې سړي ورته ووایي چې زه په کارپېټ یا په درۍ یا په قالین باندې کښېنم ته به چېرته کښېنې نو دې ښځې ورته ووایي زه به په ځمکه کښېنم په خاورو کې به کښېنم نو دې ښځې ته دې سړي ووایي ښه که زه ته په خاورو کې کښېناستې صحیح شوه نو زه به هم په خاورو کې کښېناستم نو ته به بیا چېرته کښېنې نو دا سړی ورته ووایي که نه دا ښځه ورته ووایي ته راته ووایه که نه څه کول پکار دی نو دا سړی ورته ووایي فرض کا که زه په کنده کښېناست یم که نه وایي فرض کا زه په کنده کښېناست یم نو ته به بیا څه کوې نو دا ښځه غوسه شوه دې ښځه ورته وایي زه به په تا باندې خاورې در واړم وایي مړ به شي دې نه علاوه بله پکې دا ده چې یو سړی و هغه به سیکل ډېر زیات تیز چلولو که نه په کلي کې مشهور نو هغه به سیکل ډېر زیات تیز چلولو نو چېرته د یو ورځ د ګاونډیانو چرګه وواله صحیح شوه چې چرګې وواله نو هغه چرګه مړه نه شوه او بچ شوه خو لږه زخمي شوه یا خوږ شوه صحیح شوه نو دې خلکو ته تاوان غوښتو نو بس هغه تاوان مامان مشرانو هغه کیسه واره کړه چې بس هېڅ هم نشته دی که نه نو بیا یو 2 ورځې پکې تېرې شوې نو به دغه هلک بیا په سیکل تیز روان نو چا ول اواز ورکړه لږ په مزه ځه که نه او بیا مخکې هغه کور را روان دی چې اته یې چرګه والې وه نو دی بیا لږ په مزه شو چې کله هغه کور سره تېرېدو نو دغه کور مخې ته څه کسان ولاړ وي چې ده سره یې لانجه وه چې چرګه وله والې وه نو ده به اواز ورکوي څنګه یې ښې یې جوړه او هغې ورته ښې ده به د اواز ورکو په روانه کې وي هغه چرګه او څنګه ده هغې ول اواز ورکوي چرګه ښه ده مړه خو اوس انډې ماتې اچوي بله بس لاست ون جناب لاست ون ځکه چې لږې ډېرې دي لږ خاندئ خوشحالېږئ سلمان افریدي ستاسو دپاره بالکل نوي جوکس پر وړي او کله چې موقع ملاویږي جناب زه به ستا خپل چینل نه نوي جوکس ستاسو دپاره چې کوم دی هغه اپلوډ کوم زما په خپل چینل ارجه سلمان افریدي باندې لاست ون جناب د لاست ون نه پس په بیا د نه ساین اوټ کېږم ټاټا کېږم بچي او یو استاد هغه شاګرد ته وایي بچیه فرض که که نه وایي فرض کا یو او یو 2 شو هغه ورته وایي او سرجي بیا ورته وایي 2 او 2 څلور شو بیا ورته وایي او سرجي 2 او 2 څلور شو او وایي 3 او 3 شپږ شو که نه نو ده ورته وایي او سرجي 3 او 3 شپږ شو وی خطر راته ووایه چې اووه او اووه څو شو که نه هغه شاګرد ورته وایي استاد جي وایي اسانه ساتې په خپلې وایي او ګران دي ټول مونږ ته پرېښودل بالکل جناب سلمان افریدي دغه پیج تاسو لایک کولی شئ ارجه سلمان افریدي دغه پیج لایک کړئ او انشاءالله ستاسو لپاره نوي جوکس بالکل حاضرېږم د نوي جوکس سره یو کافي ذخیره ده تر هغې پورې د لوی الله پامان